ننګرهار ولایت مرستیالي وایي په دې ولایت کې میرمنو ته د کارموندنې او کاري چاپیریال برابرېدو په موخه هلې ځلې کوي. په ټولنیزو چارو کې د ننګرهار ولایت مرستیالي حبیبي کاکړ د لړم په 15مه د دې ولایت د جندر کمیټې میاشتنی غونډه کې وویل چې هڅه کوي تر څو په حکومتي او نورو ادارو کې میرمنو ته د کارموندنې او کاري چاپیریال غوره زمینه برابره کړي. یاد غونډه چې ولایت مقام کې جوړه شوې وه، پر مهال د ولایتي شورا منشي همیرا رفی په ختیځه سیمه کې د بشر حقونو، ښځو چارو، عامه روغتیا، یوناما او یو شمیر نورو ادارو رئیسانو او استازو برخه درلوده. په ټولنیزو چارو کې د ولایت مرستیالي حبیبي کاکړ وویل چې اوس مهال په دولتي ادارو کې د ښځینه جذب ته پاملرنې زیاتې شوې او هڅه کوي چې میرمنو ته د کارموندنې او کاري چاپیریال برابرېدو په ترڅ کې په ادارو کې د دوی ونډه له 30% څخه لوړ کړي. هغې په ادارو کې د میرمنو ونډې کموالی د دې ولایت کلتوري، اقتصادي، امنیتي او تعلیمي وضعیت په ګوته کړه او اړوند ادارو ته یې سپارښتنه وکړه چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي له منځه وړلو کې جدي هڅې ترسره کړي. په یاده غونډه کې د بشر حقونو، ښځو او د بیلابیلو ادارو مسؤلینو د میرمنو په برخه کې ترسره شوي فعالیتونه، ستونزې او نور موضوعات هم شریک کړل.